د باچا خان د تعلیمي فاونډیشن د سوري لاندې په پښتونخوا صوبه کې 15 سکولونه کار کوي. د سه شنبه په ورځ په پېښور کې د دغه سکولونو هغه زده کوونکو ته د ستاینې سندونه ورکړی شو کومو چې روان کال د 10م او 12م په امتحانونو کې ښې نمبرې ترلاسه کړي وي. د باچا خان د تعلیمي فاونډیشن مشر ډاکټر خادم حسین مشال ریډیو ته وویل چې د هغوی په غیر سرکاري سکولونو کې زده کوونکو ته کلتوري او فکري روزنه هم ورکول کیږي. د دې مقاصد دا دي چې څنګه ماشومانو کې تنقید شعور پیدا شي، ماشومان څنګه وشي چې هغې کې هنرونه راشي، هنرونه زده کړي، ملټیپل سکلز، جمالیتي شعور او تخلیقي شعور حاصل کړي او سماجي شعور، او دې سره سره ماحولیتي شعور مخې ته لاړ شي. د دې لپاره د باچا خان ایجوکیشن فاونډیشن د زده کړې یو داسې نظام جوړ کړی دی چې په هغې کې ماشوم مرکز وي. نو ماشوم باندې هر قسمه تشدد ناجایز دی، هغه که جذباتي تشدد دی، که هغه فکري تشدد دی، که هغه جسماني تشدد دی. د باچا خان د تعلیمي فاونډیشن په سکولونو کې تعلیم ترلاسه کوونکو یو څو زده کوونکو مشال ریډیو ته وویل چې په یادو سکولونو کې د هغوی د مزغو نه د یرو ترهو د لرې کولو هڅه هم کیږي، کومې یرې ترهې چې تخلیقي صلاحیتونو ته زیان رسوي. د ټیچر سره ریلیشن چې دی نو هغه ډېر زیات فرینډلي، لکه وهل ډزول نه. او اوس چې دی نو مونږ په باچا خان سکول کې کلچرل ایجوکیشن هم ورکړی کېږي، د هغې نه مونږ ډېر زیات زده کړه کړې ده. مونږ چې دی نو کپړې دا سلائی چې مونږ دا وړی کار چې د خټې نه لوښې جوړول، بلکې یوز شوی بوتل چې هغې نه څه جوړول، ریسایکل کولی، لکه سیز به ویسټ کېږي نه او پلوشن به هم نه پیدا کېږي. مونږ ډېر زیات هر څه زده کړي او تعلیمي دغه مې بولنس را پکې زیات راغلي، زموږ هیزیټیشن ختم کړی دی. داغونه یره ختمول دا چې د ټیچرس کار دی، دا هم زموږ د ژوند یو ډېر غټ حصه ده چې موږ د خپل کلچر نه خبر شو. زموږ په کلچر کې لکه اوس ګډه شوله اتن چې ورته وایي، دا هم چې دی نه موږ خبر شو چې دا زموږ په کلچر کې شامل دی. که موږ په نور سکولز کې پاتې شو موږ ته دې څه پته نه وه، لکه چې په ودونو کې کم اتن کیږي یا چې دی نو څه خوشحالي مناویږي، دا زموږ د کلچر حصه ده. څنګه زمونږ هر یو سکول کې مونږ نفسیاتي مشاور هر یو سکول کې شته دی، نو هغه هم د دې لپاره دی چې د ماشومانو ته کومې ستونزې راځي یا د ماشومانو کومې یرې دي چې هغه د هغې نه ختمې کړی شي، او د ماشومانو یره چې کله ختمه شي نو هله به هغې کې هغه صلاحیتونه چې دي هغه به پوره به هغې کې رابیدار شي. نو همدغې لپاره مونږ داسې کوو چې ماشومانو ته د سبق د کتابي سبق سره سره مونږ نور داسې په لکه سپورټس شو هغې نه علاوه نور داسې سیزونه تھیټر شو ډرامې کېږي او هغې کې هلکان او جینکۍ یو شان ته پارټیسپیشن کوي، نو د دې سره د هغوی هغه یری هم ختمیږي او خپل دننه چې کوم صلاحیتونه دي هغه ورسره روچتیږي.